بسم الله الرحمن الرحیم. انتهائی واجب الاحترام حضرات، د مفتی منیر شاکر صاحب د وفات نه پس ډیر لوی غیمه جوړه شوې ده چې بعضې خلک د هغې تکفیر کوي او بعضې خلک دا وایي چې هغه مسلمان. دا ځان له یو جدا یو موضوع ده. انشاءالله په دې موضوعاتو باندې په مسله د تکفیر او د مفتی منیر شاکر صاحب د عقاید و نظریاتو تفصیلي وضاحت به کومه، سره د کتابونو د حوالې او سره د قرآن او د احادیث د وحظي ثبوتونو سره. لیکن هغې نه مخکې زمونږ بعض نادان خلک هغه ډیر زیات ناپوهه دي. اگر که علم وي خو علم سره حکمت بصیرت نه وي، دغه علم انسان هلاکت ته رسوي. دغه علم په وجه باندې انسان د تکبر او د غرور شکار شي چې کم علم سره عمل او حکمت او بصیرت نه وي، دغه علم انسان تباهی ته رسوي، نجات په ځای باندې. نو باید چې هر یو انسان علم سره سره د حکمت عملی د بصیرت نه کار واخلي، نو انشاءالله ټول مسائل دا به حل کیږي. زمونږ معاشره کې بعض ناپوهه خلکو د لاسه مفتی منیر شاکر صاحب کم مقصد او کم غرض چې په دغه دنیا کې هغې غوښتله هغه په ژوندانه پوره نه شو، لیکن پس له مرګ نه دغه ناپوهه خلکو د وجې نه هغې هغه مقصد هغه پوره شو. د خلکو په ذهن کې یو نظریه یو عقیده هغه ورچول او په هغه باندې خلکو ایمان مضبوطول، دا د مفتی منیر شاکر صاحب نظریه او هغې سوچ او فکر. لیکن په ژوندون کې هغه ډیر کم تعداد سره داسې کسان تیار کړي وو چې هغې د هغې د نظریې پیروکار او د هغې نظریې په نقش قدم باندې روان شوي وو. لیکن نن چې په کم طریقه باندې هغې مخالفت کیږي، که یو انسان د علم په بنیاد باندې د هغې د خبرې او د عقیدې او د نظریې تعبیدار جوړ نشي، زمونږ د بعض ناپوهه خلکو د وجې نه بعضې خلک د ضد د بغض د عناد د پښتووالي د وجې نه مفتی منیر شاکر صاحب به فالو کول شروع کوي. او په معاشره کې که دا سلسله شروع وي، که دغه شانتي بې حکمته یو چا باندې رد کول، بے دلیل د یو چا تکفیر کول، که دا سلسله شروع شي، نو عن قریب د مفتی منیر شاکر صاحب یو مضبوط یو جماعت هغه په دغه دنیا کې به تاسو وګورئ چې یو فرقه هغه به جوړ شي. وجه به صرف هم دغه مولیانو ناپوهي د دیو د بصیرت نه کار نه اغستل، د حکمت نه کار نه اغستل، هم دغه به وجه ګرځېږي. اوس د کوم وجوهاتو په وجه باندې چې مفتی منیر شاکر صاحب ته کافر ویلی کیږي، آیا په شریعت کې هم دغه خبرو په وجه باندې انسان کافر کیږي او که کافر کیږي؟ نه. یو وجه دا ویل کیږي چې مفتی منیر شاکر صاحب هغه منکر حدیث دی. بعض زما ملګري هم مانه ګیلمن دي او له مانه هم شکایت کوي چې ته ولې د هغې وکالت کوي. باید چې په دې خبره باندې ټول ملګري پوه شي چې زه فی الحال د مفتی منیر شاکر صاحب وکالت نه کومه او نه زما مقصد د هغې دفاع دی، بلکې زما مقصد د امت کې یو لوی نقصان نه دغه امت را خبرول او دغه امت دغه ذهنونو ته دا خبره ور اچول دی چې په وړه وړه خبره د یو چا تکفیر که شروع شي، په مخ د ځمکه باندې یو انسان به هم مسلمان پاتې نشي. بعضې خلک وایي چې هغې دا ګستاخي کړې وه، نو په دې وجه باندې هغه کافر دی. اوس چې مفتی منیر شاکر صاحب دا ګستاخي کړې ده، دا ستا په نظر کې خو ګستاخي ده، ظاهره خبره چې د مفتی منیر شاکر صاحب په نظر کې دا ګستاخي نه و بلکې دا حق ویلو. که دا ستا په نظر کې ګستاخي ده او ته ور باندې د کفر فتوه لګوي، دا مناسب نه ده. هم دغه خبره ته راواخله او د شریعت په قوانینو او د اصولو لاندې دغه خبره باندې نظر واچوه چې داسې خبره څوک وکړي په دین محمدیه کې، آیا د دې د قواعد او د ضوابط او د اصولو لاندې دغه انسان دا کافر کیږي او که کافر کیږي نه. که هر یو انسان
خپل ذهن مطابق د کفر فتوا لګول شروع کی په مخ د ځمکه باندې د دیوبندیانو دغه کشران پرېږده علماء دیوبند کې به هم یو انسان مسلمان پاتې نشي ځکه چې بریلوي احمد رضا خان بریلوي رحمه الله د ټول علماء دیوبند تکفیر کړی ده ټول علماء دیوبند ته هغې کافر ویلی دي که چېرته اوس وجه وګورو چې په کم بنیاد یې ویلی دي وجه هم دقه ده چې احمد رضا خان بریلوي رحمه الله فرمایي چې اکابرین علماء دیوبند دا خبرو کې خطا شوي دي او دوی د رسول الله صلی الله علیه وسلم نعوذ بالله ګستاخي کړې ده او د دې عقاید او نظریات دا کفري دي نو اوس موږ که خیال وکړو د دې فتوې هیڅ حیثیت نشته ځکه چې د علماء دیوبند مقصد دا نه و کوم چې احمد رضا خان بریلوي مقصد راغستی و نو اوس هر یو خبر ته ګستاخي نوم ورکول ګستاخي رنګ ورکول او بیا ور باندې فتوا لګول که دا سلسله شروع شي په مخ د ځمکه باندې به یو مسلمان هم پاتې نشي دویم بیا د سوشل میډیا دور ده په نه خبره باندې یو څوک ګستاخ ګرځول یو څوک کافر ګرځول هغه واجب القتل ګرځول دا خو په معاشره کې ډېر عام یو طریقه ګرځېدلې ده یو چا سره حسد وي بغض وي تعصب وي هغه باندې د کفر فتوا په یو منټ کې لګولی شي ته خو باید چې دغه کفر دا فتوا لګولو کې احتیاط وکړی شي زمونږ د اصول د احنافو د مسلمانانو هغه دا ده چې د اهل قبله تکفیر نشي کولی یو انسان کلمه وایي زمونږ په شانتې مونځ کوي زمونږ په شانتې ذبیحه کوي دې ته کافر نشي ویلی امام محمد بن اسماعیل البخاري رحمه الله هغې په بخاري شریف په جلد اول کې هغې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث نقل کړی ده چې انسان زمونږ په شان ذبیحه کوي زمونږ په شان مونځ کوي زمونږ قبلې ته هغې مخ ګرځولی وي د دې تکفیر تاسو نشئ کولی دا رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث دی چې دا کس به مسلمان وي اوس دلته په سوشل میډیا باندې د لاهور یو ایډوکیټ یو وکیل د هغې یو کلم ما کتله هغې کې ډېر عجیب یو واقعه لیکلی شوی دغه امت له دې نه خبرول پکار دی چې په واړه واړه خبره به تحقیقه د چا تکفیر کول یو چا ته کافر ویل دا شریعت کې جایز نه ده کنې کله کله غلط فهمي په شکار هم یو انسان زندان ته دننه کیږي یو کس هغه وی چې تفصیلي واقعه ده لیکن مختصر ده چې هغې ما واتساپ یو ګروپ جوین کو په هغه واتساپ ګروپ کې غلط مواد غلط تصاویر نامناسب ویډیوګانې په هغه واتساپ ګروپ کې شیر کېدله لیکن په هغه واتساپ ګروپ کې صرف اور صرف ایڈمین هغې میسج کولی شو که ممبر شو هغې به میسج نه شو کولی په دغه ګروپ کې نو بیا یو ورځ داسې چل وشو چې هغه ګروپ ته داسې عریانه تصویران داسې بربند تصویران نامناسب تصویران او په هغه باندې د امهات المؤمنین نومونه لیکلی شوي وو په هغه ګروپ کې دا شیر شو چې کله ګروپ کې شیر شو هغه کس وایي چې ما چې کله وکتله زه ډېر خفه شوم نو ما د ګروپ ایډمین ته میسج وکړو چې په دې ګروپ کې تاسو څنګه داسې غلط نشریات کوئ او د مذهب او د مقدس اشخاصو تاسو توهین کوئ نو هغه ګروپ ایډمین راته وویله چې بی په دې ګروپ کې داسې تصویران خو موږ نه ده لیدلی ته موږ ته دا تصویران ولېږه چې ګروپ کې هغه راغلی وي چې موږ هم وګورو چې ګروپ کې څنګه تصویران نشر شوي دي دغه کس وایي چې ما د ګروپ نه دغه تصویران دغه ایډمین ته ولېږله چې کله مې ایډمین ته دغه تصویران ولېږله نو بیا ایډمین زما د واتساپ سکرین شاټ واغستله او په دغه معاشره کې هغه خور کړل چې وګوره دې کس د رسول الله صلی الله علیه وسلم د بیبیانو توهین او ګستاخي کړې ده چې داسې تصویران او لپاسه د امهات المؤمنین دغه نومونه ولیکله او ایډمین خلکو ته دا ویل چې دې کس دا ماته لیږلی ده او دا زما د واتساپ ګروپ یو ممبر دی او دوی ماته داسې شانتې تصویران لیږلی دي بیا خلک راغی هغه انسان واجب القتل شو هغه ګستاخ شو هغه باندې د ګستاخي امهات المؤمنین دغه مقدمه درج شو هغه جیل ته لاړو ګناه پکې هیڅ نه وه
ګناه ځکه نه وه چې دوی په دې باندې خفګان اظهار وکړله چې په دې ګروپ کې داسې تصویران ولې شیر کیږي. اډمین ورته دا تصویران موږ نه دي لیدلې. دوی هغه اډمین ته دغه تصویران ولېږل چې داسې مواد په دې ګروپ کې مه شیر کوئ. اډمین خلکو کې مشهوره کړله، په معاشره، په واتساپ، په فیسبوک، په ټویټر، په هر ځای کې د دې دغه سکرین شاټ شیر کو چې فلانکي کس ماته دغه شانتي تصویران لیږلې دا د مذهب او د امهات المؤمنین ګستاخ دی. نو خلکو خو تحقیق نه کوله چې آیا دا تصویران لیږلې شوې څنګه دي، دا تصویران څنګه لیږلې دي، ولې لیږلې ده، چا لیږلې ده، په کم مقصد لیږلې دي. دا تحقیق هیڅ چا نه کوله. هغه غریب وسم په زندان کې پروت دی او خپل صفایانې ورکوي، لیکن هغه باندې د ګستاخ د مذهب کېدو او د امهات المؤمنین د ګستاخ کېدو دغه ټاپه ولګېدله. لیکن قصور او غلطي پکې د هیڅ چا د دې کس بالکل قصور او غلطي نه وه، بلکې اصل مجرم هغه اډمین و چې په دغه ګروپ کې دغه تصویران اډمین نشر کړی. بیا دې کس دغه تصویران اډمین ته ولېږله، اډمین د دې خلاف مقدمه درج کړو. نو کله کله خلک داسې یو بل بلیک میل کولو دپاره د خپل ذاتي هغه تعصب، حسد، بغض، کینه، خپل ذاتي هغه غصه ویستلو دپاره کله کله داسې حربې هم استعمالیږي. د دې نه علاوه په معاشره کې دا خبره ډیره مشهوره ده چې مفتي منیر شاکر صاحب د احادیثو منکر هغه ځکه کافر دی. نو دغلته به زه یو وضاحت وکما، فی الحال دا خبره نه کومه چې آیا هغه کافر دی او که نه دی، لیکن بل یو خبره ته د امت او اوریدونکو دغه ذهن راګرځول غواړم چې آیا که دا خبره وشي چې منکر حدیث دا کافر وي، نو په مخ د ځمکه باندې یو کس به هم داسې تاسو ماته ونه ښایي چې هغه مسلمان وي. هر یو کس د خپل طاقت مطابق د حدیث نه انکار کوي. کنې وګورئ علامه ابن تیمیه رحمه الله، علامه ابن قیم رحمه الله، هغه د ډیر احادیثو نه انکار کوي. هغه احادیثو نه انکار کوي کم احادیث چې جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه ثابت دي او هغه احادیثو باندې احناف عمل کوونکي دي. هغه احادیثو نه امام ابن تیمیه رحمه الله، امام ابن قیم رحمه الله هغې نه منکر دي. او دا خبره زه نه کومه، بلکې هم دغه خبره خاتم المحدثین علامه شاه انور شاه کشمیری رحمه الله فرمایي چې علامه ابن قیم رحمه الله د ډیر احادیثو نه انکار کوي او هغه احادیث چې هغه انکار کوي محمد بن سلطان القاری الهروي الحنفي رحمه الله بیا په الموضوعات الکبرى یا په خپل نور کتابونو کې مرقات یا مجموعه مسائل یا دغه شند په نورو کتابونو کې د هغه احادیثو تصحیح کړي دا او هغه احادیث د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه ثابت کړي دي. کم احادیثونه چې علامه ابن قیم رحمه الله هغه انکار کوي او علامه ابن تیمیه رحمه الله انکار کوي. وس که د منکر حدیث کېدو په وجه باندې یو انسان کافر کیږي، بیا علامه ابن تیمیه رحمه الله ولی کافر نه دی چې توسل د وسیلې د شفاعت د استشفاء د مسلې څومره احادیث چې دی هغه دین انکار کوي، لیکن هغه مسلمان مفتی منیر شاکر صاحب کافر دا ولی. دغه شانتی علامه ابن جوزی رحمه الله دو دی، ابن قیم الجوزی یو بل ابن جوزی دی، عبدالرحمن الجوزی. دغه شان ابن جوزی رحمه الله هغه د ډیر احادیثو نه انکار کوي، د داسې احادیثو نه انکار کوي چې هغه حد حسن ته هم رسیدلی وي، صحیح روایاتونه هم انکار کوي، لیکن هغه مسلمان، هغه کافر نه. ولی هغه یو نوم لري، هغه یو امام ګڼلی کیږي، لیکن مفتی منیر شاکر صاحب دا کافر. ولی ځکه چې خلکو په دغه ذهن باندې بعضې خلکو د خپل ذاتي حسد، د بغض، د کینې په وجه باندې دوی باندې د کفر فتوه لګولې وه. دلته دا خبر هم زه تاسو ته کول غواړم چې زما مخکې هم مفتی منیر شاکر صاحب د عقایدو نه براعت وسم براعت ته، بیا به هم براعت وي، مخکې هم ما ورسره اختلاف لرل، وسم لرم، بیا هم لرم، لیکن د امت ته دا ورښودل غواړم چې زمونږ د مولیانو فتوی دا د یهودیانو د علماو د فتوی سره ولې برابر وي. چې کله علامه ابن تیمیه رحمه الله د حدیث نه انکار کوي هغه مسلمان او شیخ الاسلام مفتی منیر شاکر صاحب انکار کوي هغه کافر. ولی دا تفریق ولی ده؟ دا فتوا د ټولو په باره کې یو شانتي ولی نه ده؟ زما سوال دا دی.
دویمه خبره بل یاد ولرئ چې په دې امت کې په نه خبره باندې یو چا تکفیر کولی کیږي، فلان کې منکر حدیث، فلان کې منکر حدیث. آیا د انکار د حدیث له وجې نه یو انسان کافر کیږي او که کافر کیږي؟ نه، دا حق خبر یو انسان هم په معاشره کې سم نه کوي، بعضې یو نیم کوي. چرته که حق خبره تاسو اورئ په تاسو به بد لګي، که حق خبره څوک کوي دا به مو بدې شي، که حق خبره څوک کوي دا به معاشره کې ډېر کم وخت تیروي. کنې تاسو وګورئ زمونږ او د غیر مقلدینو په دې خبره باندې ډېر لوی اختلاف دی چې آیا منکر حدیث دا کافر دی او که نه دی. غیر مقلدین هغه دا دعوه لري چې بی که مطلق حدیث نه هم یو انسان انکار وکړي، خو چې دا حدیث وي دی نه چې څوک انکار وکړي دا انسان کافر دی. لیکن زمونږ احناف اصول دا ده چې مطلق حدیث نه څوک انکار کوي دا کافر نه دی. کتلی به کیږي چې آیا دا حدیث متواتر دی او که نه دی. که متواتر حدیث منکر کافر، که چرته حتی د احنافو په کتابونو کې یعنی زمونږ د مشرانو په کتابونو کې داسې ډېر احادیثو د خبرو وضاحت دی چې انسان د خبري مشهور یعنی مشهور حدیث نه هم انکار وکړي دا کافر نه دی، دا فاسق دی. یو انسان د خبري واحد نه انکار وکړي د احنافو اصول دا دی چې دا به کافر نه وي، دا به مسلمان وي. وس آیا چې کم خلک په مفتی منیر شاکر صاحب باندې د کفر فتوه لګوي، آیا دا د اصول د شریعت، اصول د احناف د مجتهدینو د اصول مطابق فتوه لګوي که نه د خپل حسد، د بغض، د کینې او د خپل د مشرانو د عزت او د مینې د وجې نه دا فتوه د کفر ور باندې لګي؟ که چېرته دا فتوه د کفر د شریعت د اصولو لاندې لګي نو بیا د شریعت او د احناف اصول خدا دی چې د خبر واحد منکر، د حدیث مشهور منکر دا کافر نه دی بلکې دا فاسق وي. نو بیا مفتی منیر شاکر صاحب د هغه احادیثو نه انکار وکړله کم چې یا مشهور دی او یا خبر واحد دی، د هغې د انکار د وجې نه په معاشره کې دا خبره کول چې دا منکر حدیث دی دا ځکه کافر دی. اوس هغه کافر دی یا نه دی هغه ځان له خبره ده، لیکن په دې خبره باندې هغه باندې د کفر فتوه لګول چې دا منکر حدیث و. نو آیا د احناف اصول خو هم دقه دی که نه چې کله یو انسان د حدیث نه انکار وکړي دا کافر نه دی بلکې دا مسلمان دی؟ لکه دا زما سره نبراس د شرح العقاید شرح ده، علامه عبدالعزیز فرهاروي رحمه الله دا په احنافو کې په متکلمینو کې لوی امام ګڼلی کیږي. په مخ د ځمکه باندې د شرح العقاید د ټولو نه مقبول او معتمد شرحه هغه نبراس ده. دی فرمایي دلته چې الجمهور على ان منکر الحديث المتواتر کافر، چې دا جمهور په دې خبره باندې اتفاق لري چې څوک د متواتر حدیث نه انکار کوي دا کافر دی. لیکن ومنکر المشهور فاسق، څوک د منکر مشهور حدیث نه څوک منکر وي دا کافر نه دی بلکې دا فاسق دی. ومنکر خبر الاحاد آثم، او یو کس چې د خبر واحد نه انکار کوي دا به ګناهګار وي. هذا هو الصحیح، او دا خبره دا صحیح خبره ده. اصل خبره می تاسو ته دا کوله چې د یو چا تکفیر کول دا ټیک نه ده، صرف دغه اصول طرف ته ستاسو ذهن ګرځول غواړم. که مفتی منیر شاکر صاحب د خبر متواتر نه انکار کړی دا بیا خو ټیک ده چې کافر دی، او که چېرته خبر مشهور یا د خبر واحد د حدیث نه انکار کړی دی بیا په معاشره کې دا خبره کوله چې بی مفتی منیر شاکر صاحب د حدیث منکر دی دا کافر دی، بیا خو په مخ د ځمکه یو مسلمان به هم پاتې نشي. زمونږ د علماء دیوبند عقیده او نظریه
چې د حیات النبی یا د سماع النبی صلی الله علیه وسلم کم عقیده او نظریه چې په کم حدیث باندې بنا ده، کم زمونږ دپاره حجت او دلیل دی، پنجپریان د هغه حدیث نه برسر عام انکار کوي، هغه حدیث نه مني. وس که چرته ته دا خبره کوي چې څوک حدیث نه مني دا کافر دی، نو بیا خو ټول پنجپریان ستا په نظر باندې کافر دی، ځکه چې کم حدیث په بنیاد باندې ستا عقیده جوړ دی، هغه حدیث نه هغوی برسریان په سټیج په منبر باندې انکار کوي چې دا حدیث مونږ نه منو، انکار کوي، نو بیا ټول پنجپریان ستا په نظر باندې کافر شو او پنجپریان ستا په نظر کافر شو. هم دقه حدیث د منلو په وجه باندې ټول پنجپریان علماء دیوبند او دیوبندیانو ته کافر وایي چې دوی غلط شرکي عقیده لري. نو بیا دا راته ووایه چې په مخ د ځمکه باندې مسلمان څوک پاتې شو. دین علاوه دا تاسو وګورئ، امام محمد بن سلطان القاری الحروي الحنفي رحمه الله هغه شرف الاکبر کې فرمایي چې لا یکفر احد من اهل القبله، چې چرته به هم د اهل قبله تکفیر نشي کولی. نو آیا مفتی منیر شاکر صاحب هغه اهل قبله وو او که نه وو؟ که چرته نه وو کفر فتوا ور باندې ټیک ده، که چرته وو د کفر فتوا ور باندې لګول دا ټیک نه دی، صحیح ده. وس هغه کافر دی او که نه دی دا جدا مسله ده. دلته امام محمد بن سلطان القاری الحروي الحنفي رحمه الله فرمای چې ان جمهور المتكلمين والفقهاء على انه لا يكفر احد من اهل القبله، جمهور متکلمین او فقها په دې خبره باندې اتفاق کړی دا او دای نظریه ده چې چرته به هم د اهل قبله او تکفیر دا نشو کولی. هم دقه مذهب دا د امام ابو الحسن الاشعری رحمه الله د هغې هم دقه نظریه او دغه مذهب دا چې د اهل قبله او د تکفیر دا به نشي کولی. بیا د خپل مشرانو کتابونه کم از کم کتل پکار وي. خاتم المحدثین امام شاه انور شاه کشمیری رحمه الله هغه فرمایي په اکفار الملحدین کې او په دې خبره کې که زه دا دعوه وکما دا به ټیک وي چې علامه شاه انور شاه کشمیری رحمه الله هغه ډیر نرم مزاج انسان و، هغه به ډیر نرمي کوله، لیکن په اکفار الملحدین کې هغې دا قلم دومره سخت لګولې ده، دومره سخت چلولې ده چې په نور کتابونو کې به دومره سختي تاسو ونه وینئ. او حق ادا کړی د په اکفار الملحدین کې علامه شاه انور شاه کشمیری رحمه الله د دین اسلام صحیح ترجمانی، لیکن د دې سختی باوجود هم علامه شاه انور شاه کشمیری رحمه الله د کتاب عبارت زه تاسو ته نقل کوم د اکفار الملحدین دا ترجمه شوې ده، مولانا محمد ادریس میرټی دی ترجمه کړی ده. دی علامه شاه انور شاه کشمیری مولا سے فرمائی کہ بھائی اگر کسی مسئلہ کی متعدد صورتیں ہو سکتی ہو، ان میں سب صورتیں موجبی کفر ہو اور ایک صورت ایسی ہو جو کفر سے بچاتی ہو، تو مفتی کو وہی ایک صورت اختیار کرنی چاہیے کہ یو خبر وشی یو مسئلوی آگی کی متعدد صورتونه د کفر وي، لیکن یو صورت پکې د کفر نه بچ کېدلو وي، نو بیا به هم مفتی ته دا پکار دی چې په دغه کس باندې د کفر فتوا ونه لګوي، بلکې دغه انسان دا د مسلمان وګڼلی شي. ښکاره وایي چې ایک ایسی صورت ہو جو کفر سے بچاتی ہو تو مفتی کو وہی ایک صورت اختیار کرنی چاہیے اور کفر کا حکم نہ لگانا چاہیے، بلکہ یو صورت دسی دی چې هغه د انسان نه د کفر دغه معنا لرکوي. بیا مفتی ته دغه پکار دا چې هم دغه د کفر فتوا دی ونه لګولی شي، دا کس د مسلمان وګڼلی شي. لیکن که چرته هم دی هم وضاحت کړی دا که چرته یو انسان برسر عام ووایي چې او ما دا خبره کړې ده او زما مقصد هم دا دی چې زه صراحتا کفر کومه، بیا خبره ختمه ده، ورباندې د کفر فتوا ولګوه. دین علاوه جواهر الفقه دا علامه شیخ مفتی محمد شفیع العثماني رحمه الله هغې په جلد اول کې په مسله د تکفیر په دې باندې ښکلې خوندور بحث کړی ده.
هم دقه خبره هغې هم فرمایي چې کله متعدد صورتونه وي یو انسان په خبرو کې متعدد احتمال وي د کفر لیکن یو صورت داسې وي چې دغه انسان د کفر نه بچ کېدو امکان شته مفتي ته پکار دی چې د کفر فتوا ونه لګوي بلکې دا کس د مسلمان وګڼلی شي نو اوس آیا د مفتي منیر شاکر صاحب په دې ټول خبرو کې متعدد د کفر احتمال خو وو آیا چرته د اسلامي معنا احتمال وو او که نه وو د دې د شریعت مطابق د اصولو لاندې هغې جانچ پړتال دې وشي د هغې تحقیق دې وشي هغه باندې علماء کرام بیا د ابتدا نه واخله تر انتها پورې د هغې ژوند د ټول بیانونو نه واخله تر آخره پورې ټول دې وښودلی شي ټول د امت ته هم وښودلی شي پخپله به هم په هغه باندې تحقیق دې وکړی شي چې بی په دې خبره باندې دا کافر شوی دی او که نه دی او یا د مفتي منیر شاکر صاحب نه علاوه زه تاسو ته بار بار وایم چې زه د مفتي منیر شاکر صاحب د عقایدو دفاع هرگز نه کوم لیکن زه دا خبره کول غواړم چې آیا دا کفر فتوا لګول دا به د حسد د بغض د کینې بنیاد باندې به نه وي بلکې دا به د اسلامی قوانین د اسلامی اصول د احناف یا د شوافعو د موالکو د حنابلو د اصول لاندې به ورباندې د کفر فتوا لګولی کیږي کله چې خبره غیر مقلدینو سره راشي زمونږ ملګري وایي چې د حدیث نه منکر کافر خو نه دی د هر حدیث منکر کافر خو نه دی که چرته دی احناف دا وایي چې هر حدیث منکر کافر دی قسم په خدای چې ټول احناف به کافر شي دا زه درته ګرنټي سره وایم که دا دعوه چا ولرله چې د هر حدیث منکر کافر دی په مخ د ځمکه باندې یو حنفي به هم څوک راته مسلمان ثابت نه کي په دې باندې خو غیر مقلدینو سره لوی لانجه ده کله چې غیر مقلدینو سره زمونږ اختلاف راشي خبر راشي بیا موږ ورته وایو هم زمونږ مولیان ورته وایي چې د هر حدیث منکر کافر نه دی لیکن کله مفتی منیر شاکر صاحب خبر راشي او هغه خو منکر حدیث ځکه کافر دی وسم وګوره کنه چې هغه د کم حدیث نه انکار کوله آیا هغه حدیث متواتر دی که مشهور دی که خبر واحد دی که چرته متواتر حدیث وي ټیک د زه هم ورته کافر وایه لیکن مونږ د دې هم خلاف نه یو چې چا مفتی منیر شاکر صاحب باندې د کفر فتوا لګولې ده د دې مونږ خلاف نه یو لیکن مونږ د دې خلاف یو چې آیا دا کفر فتوا د اصول مطابق که تاسو لګولې ده دا اصول او هغه ادله هغه قوانین هغه ضوابط اصول هغه د امت ته ورولې نه ښایي تاسو هغه اصول زمونږ مخې ته هم راوړئ د امت ته هم وروښیئ چې په دې علت او د دې وجې نه دا دایرې د اسلام نه خارج دي زه یو طالب یما زه یو ادنا یو عالم یما زه زده کوونکی یما زما خبرو ته به هیڅ اعتبار ونه شي لیکن دغه بینورټاون دغه فتوا چې هر څوک نیغوي دغه بینورټاون دغه فتوی سره خو ستا او زما خپل مشران اتفاق نه لري د جمعیت علماء اسلام مشر مولانا عطا الرحمن صاحب مولانا فضل الرحمن صاحب عطا الحق درویش صاحب دغه شان د څومره مشران چې د هغې په خپله دغه فتوی سره اتفاق نه لري که چرته دې فتوی سره هغې اتفاق لرله بیا زه دا یو سوال کوم چې د کافر جنازې ته تلل یا تعزیت ته تلل او د مغفرت او د درجات بلندولو دعا کول دا خو د قرآن د نصوصو ناجایز دی بیا که چرته بینورټاون دغه فتوا صحیح و ستا مشران زما مشران هغې ولې بیا دغه تعزیت دپاره تلل او دعاګانې او درجات د بلندولو دعاګانې ولې غوښتله خو څه ناڅه خو پکې شته که نه که چرته دا فتوا دا ټیک وو نو بیا ما چې د فتوی باندې رد وکړو یا خبره وکړله نو ما ته کنځلې ولې کېږي ما ته رد بد ولې ویلې کېږي ما ته بدماشي او دمکي ولې ورکولی کېږي پکار خو دا ده که دا فتوا د دلیل په بنیاد باندې دی هغه دلیل دی ما ته راوړي که ما ونه منله که دلیل ما ونه منله نو ما نه خو به
غټ جاهل بیا به بل څوک نه وي چې زه یو دلیل ونه منم. که دلیل تاسو سره شته، که چرته تاسو سره په دې خبره باندې څه قرآن حدیث نصوص موجود دی، هغه نصوص ور مخې ته کوي که نه امت ته. بس دغه یو نعره لګولې مو ده چې دا منکر حدیث، هغه منکر حدیث، دا کافر، هغه کافر. الکه نو ستا د خپل احناف اصول دا دی چې حدیث نه منکر کافر نه وي، نو څنګه دا منکر حدیث شو کافر شو؟ نو بهرحال ټولو مسلمانانو ته دا خبره یو ځل بیا کول غواړم چې د کفر دا فتوه لګول دا ډیر زیات مشکل ده. د کفر دا فتوه لګول دا ډیر زیات مشکل ده. لکه محمد بن سلطان القاری الحربی الحنفی رحمه الله هغه شرح الشفاء په جلد نمبر 2 او په صفحه نمبر 500 کې د دې خبرې وضاحت کړې ده. دیو احناف ته په چغو چغو دا خبره ور بیان کړې ده چې ادخال کافر فی ملت الاسلامیه او اخراج مسلم عنها عظیم فی الدین، چې بای یو کافر ته مسلمان ویل، اسلام کې داخلول یا یو مسلمان د یو اسلام نه خارجول دا ډیر لوی کار دی. دا دومره په اسانه باندې څوک د اسلام نه بهر نه وځي. نن زما او ستا د بې باکي د بې دلیله فتوې د وجې نه د بنورټاون د فتوا هم دومره سپکه شوله چې بنورټاون عظیم الشان مدرسې نه د مفتي منیر شاکر صاحب خلاف فتوا راغله، لیکن بیا هم هغې په جنازه کې زما دیوبندي مولیانو شرکت وکړله. د هغې تعزیت ته زما او ستا دیوبندي مولیان نه بلکې د دیوبندي مولیانو مشران، امامان، سربراهان، لیډران او قایدي هغې لاړو تعزیت یې وکړله. زما او ستا بې ځایه فتوې لګولو په وجه باندې زما او ستا فتوې دا حیثیت دی چې زما او ستا دیوبندي مولیان دا نه مني. زما او ستا بې ځایه فتوو لګولو په وجه باندې دا فتوه دومره وغورځېدله چې یو جډ جاهل چې مخکې کله فتوې نه واورېدله هغې په بدن باندې ویښتان ودرېدو، هغه حیران کېدله چې هو په دې باندې مفتیانو فتوه لګولې ده. لیکن نن بې علم خلکو په وجه باندې، بې تحقیق خلکو په وجه باندې، بې حکمت خلکو په وجه باندې، یا جذباتي خلکو په وجه باندې، یا زمون په شان ناپوهه خلکو په وجه باندې هغه فتوی اهمیت دومره کم شو چې د بنورټاون د فتوی د عظیم الشان جامعه چې بین الاقوامي سطح باندې یو جامعه ده هغه فتوی اهمیت دومره وغورځېدله چې زرګاو نه بلکې لکاو خلکو په منځونو کې شرکت وکړل، د جنازې لکاو خلکو تعزیت کې شرکت وکړله. دا د بې باکي په وجه باندې دا معاشره داسې راغله. نو زما د خبرې مقصد هم دا دی چې دا فتوی بې ځایه دې ونه لګولی شي، کنې زما او ستا د فتوی قدر او احترام دا به ختم شي. زما او ستا که چرته په نه خبره باندې یو چا باندې د کفر فتوا لګول شروع کی، په دغه کفر په دغه فتوو په وجه باندې په معاشره کې به فساد عام شي، په معاشره کې به اختلاف عام شي، په معاشره کې به جنگ جګړې عام شي، په معاشره کې کور کې به ضرور دشمن جوړ شي، ماما به د خوري د دشمن دغه دشمنی ته به تیار شي. زما او ستا د فتوی په وجه باندې یو کس به ښه مسلمان وي، زما ستا د بې احتیاطي په وجه باندې که چېرته د کفر فتوا ور باندې ولګي، هغې ته په معاشره کې به د ژوند تېرول دا به ډېر ګران شي، ځکه چې ته یو چا باندې د کفر فتوا لګوي. د دې مطلب دا شو چې دغه کس دغه مال دغه جان تا حلال وګڼله، ځکه چې یو انسان کافر شي دا واجب القتل وي، دا به 3 ورځې نه پس وجلی کېږي. تا خو د یو انسان د ژوند د مال د هر څه هغه حرمت هغه فتوا دی ولګوله. نو د کفر دا فتوا لګول دا ډیر زیات سخترین ده. زما ستا د فتوی د وجه نه فتوا دومره سپک شوله چې زما ستا مشران نه مني، فتوا دومره سپک شوله چې زما ستا جډ جاهل انسان، زما په معاشره کې یو جټ انسان چې هغه سحر او ماښام ریډې باندې خپل مزدوری کوي، لیکن بې باکي په وجه باندې، بې ځایه فتوو په وجه باندې هغه یو مزدورکار انسان د زړه نه د فتوی هغه اهمیت دومره وغورځېدله چې هغه اوس ستا فتوا د خپو لاندې ورته رګړه ورکوي. دا ولې؟ دا زما ستا بې تحقیقي وجه باندې، دا ولې؟ دا زما او ستا
د یو چا سره د حسد او د بغض او د کینې په وجه باندې نن زه تاسو نه پوښتنه کوم آیا یو کس امام بخاري ته نعوذ بالله غلط نسبت کوي یا هغې په شان کې ګستاخي کوي دا کس کافر کیږي؟ هرگز دا نه کافر کیږي د اسلامي قوانینو متحت. لیکن ذهني غلامیت چې په چا کې وي هغې په نظر کې دا کافر دی. ولې د ائمو مجتهدینو فقهاو محدثینو یو بل ته دجالان ویلی دی، یو بل ته کذابان ویلی دی، یو بل ته دروغجن او دجال ویلو نه پس بل څه به وي؟ دجال چې یو چا ته وویلی شي دې نه بل غټه خبره شته؟ نشته. نو باید چې دا بې ځایه فتوی لګول، بې ځایه یو څوک د اسلام د دایرې او د چوکټ نه بهر کول، دې کې د احتیاط وکړی شي. زما دا خبرې دا خصوصا د عوام ورونو دپاره وو، د علما کرامو دپاره، د پوهه طبقې دپاره، د پوهه خلکو دپاره. انشاء الله زه د خپل د جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د احادیث او د الله د محبوب پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې چې کوم کتاب نازل شوی دا د هغه کتاب د آیتونه او زمونږ د امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله امام او صحابه کرام زمونږ مقتدا او رهنما معیار حق د هغې د ژوند د زندگی د تعلیماتو د اصول د قوانین د علمی رڼا تر لاندې به انشاء الله زه سره د کتابونو د حوالې نه به د دې مسلې وضاحت کومه دویم دریم ویډیو کې چې مسله د تکفیر دا څنګه ده او د یو چا تکفیر دا به څنګه کولی کیږي او یو څوک د اسلام د دایرې نه څنګه وتلی کیږي. الله رب العالمین دې موږ او تاسو ته د پوهې توفیق راکړي. اللهم صل علی روح محمد فی الارواح